Shichari. Nermi pelande sitasute dashki di ps di run jau kebab derusho. Gulta mara kisai de da di ps run jau dane, se kandola kucinede. A urta pakasi chiri aha masali, gulta da uja da masala da mukhtalifa aw da ham wacha dania dolmamrech sr او مالګه سرمبرچ دارچینی لرګی او دغه پانې او کورکمن دا مې ورته راخیستی دي او دینه علاوه سی ده دلته تاسو وینئ ادرک زنجفیل مې ورته میده کړی زنجفیل میده کړی ما همیشه په فریزر کې ایښی لرم او کوچ دي او دینه علاوه سی ده پیاز او دلته لږ څه نوره هوږه دوه دانې هم ورته شنه شه ترخمبرچ او دلته دوستان او تاسو وینې سما یو دا نظر لیمو دا رقم کړی بیخې پکړه دا بیچاره مې دومره ښه تراش کوزه دا نظر لیمو پوس قطن دا پریږدم ټوله زه استعمال وم باور کې دلته مې چیرې کېښو دا مال ستاسو وینې صرف دومره یې زه ځینې ستاچم ډېر خوند کوي دیږي کې دا دا زیر لیمو دا مې نو دغه څه تراشم کو یو څه او بیا داسې اوس غواړم په ماشین کې پسې وباسم سه اوبه یې ټولې ځي همیشه دوستانو هر کله تاسې د زیر لیمو پوست په دیږي کې استعمالوئ خوندور راځي تلخ نه وي لکه کوچني شنه لیمو باندې دا باندې ته په ماشین کې واچوم Това ми бъде ла машина и следва и покай вир ми си. Успей да вам тогава се мачу. پدې کاشوکې مې دوه ډکې کاشوکې ور واچولې ده او دا ټوله زه په دې له ماشینه باسم چې یو جایی ټوله سم اخته سي یو جایی حل سي ټوله سره د پیاز دسې یوه کاشوکه سرکه به دېته ور واچوم ما به دا لیر څه ډېره شوه د یوې کاشوکه نه د یوې کاشوکه نه لیر څه ډېره شوه په دا فکنګان سي ده د یوې بوټو به راچوم او هم به کباب پرېږدم په دې رقم مې ورته اخته کېده مواد جوړ دا به اوس اوس په دې شکل دې لږ لږ سره هغه کمه ریزه کمه دا سې په دې منځ کې دا مواد ورسي که نه ټولو ته ورسېږي نته نام د شې لپاره Thank you.
شکل باندې دوستانو تاسو ولیدو په دا رقم به اخته کوم او اوس به بیا کاغذ په سر ویسم او فریزر کېږدم په دې زه غواړم سې یو دوه درې ساعته بعدې پخه کړم نو دلته به یې په دې کوچني فریزر کې کېږدم په داش کې کېږدم دوستان وسو تقریبا دوه نیم ساعته وخت پې تېر سو او داش مې هم ولګوو په 2:45 په ابتدا کې د داش تیزې دوستانو ایدې په خاطر چې زه غواړم سې دا اخسې یو څه ګرمم سي او بیا یې لږ وروسته تقریبا یو نیم ساعت بعدې بیا درجه 200 ته کومه او زه خو غواړم دا چون ښه نازکه غوښه وله یو ساعت خو یې بیخي بس ده زما په نظر یو ساعت خو یې فعلا پکې کېږدمه نو بیا به وګورم که چیرې ضرورت و وربیم د شتېڅکمه بیا او یو څه به اضافه وخت ورکړم نو دا به په داش کې کېږم دوستانو او اوس به راسمه زه به بیا تاسو ته له دې سره یو ډول دمپوخ توریزه پخوم هغه به ووینو البته دا دمپوخ توریزه چې زه پخوم دوستانو داسې ده که جنغوزي وای ورسره ډېرې زیاتې پخلې کېږي چون دلته جنغوزي زه نه لرم له خیر سره چې دا صادرات دلته هم په خیر راورسېږي نو بیا به زه به یې په جای بادام ورواچوم دې پخې کړو نو اوس به راسو وریزو ته وریزو لپاره زه به ورته پکار دي بادام ګازرې او بعضې دا د وریزو مسالې لکه تور مرچ پاڼې لواک د پیازو پوجې دې دمپوخ ته زه ګازرې ورته سرېکوم تاسې به ووینې دا یو ډول عربي وریزې دي لکه څنګه چې لیدونکو خوراکونه اوس د ټولو نړیوالو یو خوراکونه داسې
تقريبا الريوال سيفي دي سي دير مربوطة نادي سيدا فراغ ما سل دي وطندك فراغ دا يومي بازا دير خاص دي أبا مصابة يكيب سيدا دي وطن مربوطة دا لك دي مش قابل قلو سيدا كهرشي دي پناري كي تاسي أخر بوخي كي أتمنى غا خلق بيجي سيدا أفغاني دي سيدي يعني دا سي بازا خوراك ندي خو ما سي دي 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 عربان او ايرانيانو خوالا يوستو سرين ستيدي كتسا هم ايرانيانو بازو خبر كري دي وايس دا ايراني خورا كنا مثلا لكنا دي دو قورما سبزي دا دوي بخيب ايران بوري تالي اما نا دا عربان هم لري دي راق خلقين بخي او دا غسي دا زورش پلاو سي دوي واي دا هم ايراقيان وعربانين بخي او ايرانيانين بخي نو دا خوراکونه دغه سې د وجود د هندیانو خوراکونه سره ډېر ورته دي نږدې دي او د تاجکان هغه له یو نیم داسې خاص خوراک سره هغه په یو مملکت پورې بیخي داسې د چا خبره یادېږي چې دا یې مملکت دی خو دا ورځې سې زنن پخومه دا یو ډول عربي تمپوخ ده نو عربان دوستانو په ورځو کې دوی جنګوزی اچوي او دا دومره ښې پکې لګېږي ډېر زیات خوند کوي ما څه خوړلی دی نو دلته خو ما لکه مخکې سوي چې جنغوزې نه لرمه که خدای کول دا د افغانستان جنغوزې ناروې ته هم راورسېږي چې موږ یې په خیر واخلو او بیا زه ښه د جنغوزو پلو تاسو ته پوه کړم خو خیر اوس به د جنغوزو په چای سره ورته بادام واچوم دوستانو گازرې مې ورته دا رقم غټې غټې لکه هغه ازبکي دمپوخ ته سې ریزه کوي غټې غټې مې ورته ریزه کړلې او بیا هم وایم په دې کې سې گازرې یو څه ډېرې ډېرې زیاتې خوندورې راځي او دلته مې هم غوړې تقریبا یو شپېته ګرامه راخیستې دي ډېر غوړې مې نه دي ورته راخیستې دا هم غوړې دي البته وریزو کې څه صافوي او غوړې یو میلمه چوي او غوړې سپیشالي پخې کوي ښې پخې کوي خوندورې نو هغه کې بیا سې غوړې ډېرې هغه وریځې ما مخکې هم لیدلې سې د وریځو غوړې ډېرې خوندورې راځي خو د دمپوخ ته سې هم څه غوړې ډېرې ښه راځي خو ما غوړې کم راواچولې دي البته که تاسې غوړې دا درې ګلاسه وریځو لپاره تر دې غوړې ډېر ورچولی سې ښه دوستانو دا وریځو ته ما تاسو ته وویل چې زه غواړم چې له دې ګازرو نه ورته ډېر رنګ وباسم چې دا ګازرې ښه پک نرمې کړم په دې غوړو کې لږ څه نرمې کړم سرې کړم او دا ورته پکار ده او علاوه له دې نه ورته دې وریځو ته زه باید زعفران هم راواخلم ښه او دین علاوه سیده دا یو رقم ما په خوان تاسو در شوولې ده سیده لیکلیم دی دسکریدر دا دی وریزو یو رقم مساله ده نه پیجم سیده لکم جی رازی دا عربی ده دا دا هم عربی ده دا عربان او عربان هم دوستانو وریزو که دیر زیاد مساله استعمالی لکه دا دی هندیانو گونده امدال تا اتاسی بینه ما را خیسته ده زه تاسو ته دوستانو اومې وایي چې زه تاسو ته عربي دم پوخ پخوم ښه دا هم تور لاچی تور مرچ دا هم لونګ دانې او دا هم څه ده دا څه شي ورته وایي کانیل نوم یې همیشه راکېږي دارچینی د دارچینی لرګي او دا هم څه ده دا شنې پاڼې څه د ګرمې مصالې کې پرې شانې کېږي که نه اتاو په پکاله او تاسو وینئ چې ما اوجه نه درخېڅې دې د پوښتنه زو اوجه نه چوم او دوستانو وایم بیا چې دا د پوښتنه وریځې کې درې ګلاس په شتي کړی دي تقریبا 2 ساعت مخکې او وریځې صافه و منه او دا مساله هم را چوم او بیا په پای کې یو څه زعفران هم ته ځکه اول زعفران باید څه کړم چې ما اوجه وي چې اوری دیشتی تاوما دیل پاره که دا گازری خیلی کلی رو با مو باسی سی نرمی هم سی دوستانو بادام می هم یو سلو شل گرام آورتا رو آخستر نو دی تاسو بیا که بخاو خواشا بو سی دی نریر ورا چوی کن خو سی دیری شده نما پا نظر
او دا می هم دوستان او به ویش او ده او پس رو او بو که می خشته کرو بعدا متاسی ایشه دلی او بو برواچوی بلیر اصانه پوست زنی لرکیجی Добре, да варивус, да се нарме кондиции. Радяне и вас лишта китакра, а вот сва та масала, а да смела. Лишта лаванг, старчини, а да юрпана дабя, а да бя улижу та хаму рачуна, где ла паре медалта се варвача, а кам варвача. Da masala, da meham due cimici varvacciole, tambe basta. Origine ci cristeca vole, ma sta malga vraccia voleva, poi ham malga guari, ham malga, c'è tostano, vos, ba io subo varvaccio, smella. Давам се върлачвам. Ау, алта ми уба... Ищи ли достану се? Убахам, ищи да ли върлачвам дека порта. دوستانو اول سده هم دقه گازارو تا با اندی شکل کم رقم سیده اغا ارمبان پخیی زی با آغا طریقی وانما دا پخیی کم لیدون کو بکم فکری موش سی وریزی پخوود کتم پوختی کسا فکری اغا او با ویشی بیا وریزی ورا چونو دی که با تاس ما توی سده سنگتا آتا دی او با نیدی ورا چولی او اول وریزی ورا چی ام دوی پا شکلی چون پخوا ما Но забавал да тъгли се върачвам. Освен към да се върлявам. Порби тискам. А зафран ми се върта хеща кривал. Дълта ми. Ага бе върлачвам. Ох, ох, ще ранкър. Ubavu svrločuma, da išite ljubo. Pelam koji dobro upopasti. Uz zira ham odlačuma. Zira mi konfikeri sram ne nakrala. A ovdje turm breć ham odlačuma. Да, я уце обяка пасаркем урата по кардис, калейба супе пикаловки. Ну, успе сарапанк. Уриза хоттири зят шо буем си, а уше там сиви ханди. Дели зят ше там си видим.
Da, dostano hadi. Ha turla çidi. Şen dostano. Ama turla mırç mihan dediğiyle parişiyusi şay starasi. A uvaşe dumra şen narma paha soveda. Lira şen şen. Da han pasede no. Da katıl sevayama pa pahliki bayad suk aga ulari. Hausala au mine ulari spahlegi. دوستانو نو ده هم ده ما ده نن ورزه پخلی یو لبنانی دم پخت دوستانو خدا دو کسی تاسو خوشسوی او پا دی طریقی مندی تاسو کولی سی سی ده لبنانی دم پخت پخی البته ما خو بادام مروا چول بادام هم مرو لیشی خو که جنگوزی ولری او وطن خوش شکر پریمان جنگوزی لری نو ده دم پخت دیر زیاد خونده ور رازی نو خدای دې کیسه تاسو د دې مان نه نه پرګرام ورسوي تر بده پرګرام مو په الله پچا سپارم الله مو ونه سم